السلام عليكم ملګرو، امید لرم چې ټول بخیر ټیک ټاک به خوشحال به او د ژوند په مزو کې به ملګرو. زیم رضوان الله روغانی ورته ګوري آر ایچ ورلدز ډیټ یوټیوب چینل. ملګرو نن دې وړګو بس تاسو درخم چې تاسو څنګه په خپل موبایل کې په یو ټیم باندې د خپل موبایل نه دوه کارونه غستل شي، یعنی مطلب تاسو یوټیوب هم استعمالول شي او واتس اپ هم استعمالول شي. ملګرو د دې لپاره به تاسو ته د اپلیکیشن ضرورت وي، هغه طریقه به تاسو ته د ویډیو په اخیره کې درخیمه چې هغه تاسو څنګه را ډاونلوډ کولی شئ. خو ټول نه پهلا تاسو زه دا ویل غواړم چې که چېرې ستاسو موبایل باندې بوت سیوا وي، تاسو ویډیو ګورئ په یوټیوب کې یا څه په خپل موبایل کې د مکس پلیئر نه څه ګورئ ګیلری نه، نو او تاسو ته واټس اپ راشي یا مسنجر باندې واټس اپ راشي، یا که تاسو چیرې خپل موبایل کې په یوټیوب باندې څه ګورئ او تاسو ته په واټس اپ باندې میسج راشي، نو د هغې لپاره تاسو دا طریقه یوز کولی شئ. تاسو هم په واټس اپ باندې جواب ورکولی شئ او د دې نه علاوه خپل کومه ویډیو چې په یوټیوب باندې تاسو ان کړی هغه تاسو هم جاري ساتلی شئ. خو ویډیو شروع کېدو نه پهلا زه تاسو ته درخواست کوم که چېرې اوسه پورې تاسو زموږ د یوټیوب دا چینل نه وي سبسکرایب کړی، نو پلیز دا سبسکرایب کړئ، ځکه چې دغه رنګه ښایسته ښایسته ویډیوګانې به انشاءالله زه ستاسو لپاره په دې چینل کې روزانه اپلوډ کوم. نو راځئ ملګرو چې ویډیو وګورو. ټول نه پهلا به تاسو داسې وکړئ چې تاسو کله دا اپلیکیشن را ډاونلوډ کړئ. اپلیکیشن را ډاونلوډ طریقه زه تاسو ته د ویډیو په اخیره کې درښیم چې دا تاسو څنګه را ډاونلوډ کولی شئ. پهلا زه تاسو ته د فیچر درښیم چې دا تاسو څنګه دغه رنګه یو موبایل کې دوه سکرین ران کولی شئ، یعنی مطلب تاسو په یو ټیم کې دوه کارونه کولی شئ. تاسو یوټیوب استعمالوئ نو یوټیوب به هم استعمالولی شئ، او که واټس اپ داسې سره استعمالوئ واټس اپ هم استعمالولی شئ، فیسبوک هم استعمالولی شئ. ټول نه پهلا ملګرو تاسو به راشئ د اپلیکیشن طرف ته. اپلیکیشن چې تاسو راشئ اپلیکیشن به تاسو کله کوئ تو بره آپشن تاسو وینئ ملګرو، دا به تاسو آن کړئ. دا چې تاسو کله آن کړئ دینه بعد به بیا تاسو داسې وکړئ چې د دې کوم فرمیشن چې دي هغه به تاسو الله وکړئ. ټاسک بار د دې چې کوم نوم دی تر دې نوم دی ټاسک بار، دا به تاسو په فرمیشن کې الله وکړئ. ٹھیک ہے، دا بک لگ گیا جنرل سیٹنگ تر اچھے سیٹنگ جی جرا شتا سو دلتا پوزیشن ا دتا سو کتے شی دتا سو دا سیس چھ گمدے دا تاسو چھ کول اپلیکیشن شو کئی دا چینج کولے شی دتا سو کتے شی دا سی بار سو اس بیا تاسو دے بند کلک کئی او دا کسی پدی طریقے سے رتا سو دا چینج کولے شی شی دلتا بتا سو راشی فری فرام موڈ دے بنی بتا سو کلک کئی دې باندې تاسو کله کلیک کوئ نو دلته فری فرام وینډو سپورټ دې باندې به تاسو کلیک کوئ. دې باندې تاسو کله کلیک کوئ ملګرو نو دا به پیله به دا تاسو ته دا رنګ کوم کې پرس کا زه پیو اپلیکیشن کولاو هم یوټیوب ما کولاو کو نو دا به داسي یعنی مطلب واپس بد لري کی یو که تاسو بیا دې باندې کلیک کوئ بل اپلیکیشن کولاو وای نو هم څه تاسو ترخه پرس کا تاسو واتس اپ کولاو وای نو بیا ولا کدا دې کیږي او چې کله پې تاسو دا سیزونه آن کوي زه تاسو ته دا یو منټ دا تاسو کتلی شئ فری فرام وینډو سپورټ د فری فرام موډ ته چې تاسو کله راشئ دې باندې کلیک کوئ دا به تاسو انیبل کوي آن به کوي. دا چې تاسو کله انیبل آن کوي نو بیا به تاسو د ټول آپشن باندې سلیکټ کوي دا به ټول آن کوي ملګرو. دا سیټنګ چې تاسو کله وکړئ نو تاسو ته به دغه ګیم اپلیکیشن سوچ کې دینه بعد که تاسو یوټیوب آن کوئ نو په دې طریقې سره تاسو یوټیوب آن کولی شئ او د سره تاسو بیک هم راتلی شئ. بیا که تاسو واټس اپ آن کوئ نو په خپل موبایل کې واټس اپ هم آن کولی شئ. دغه شان تاسو دې باندې بیا کلیک کوئ او دلته واټس اپ کولاو کوئ. واټس اپ چې تاسو کولاو کولاو کوئ نو ملګرو دا تاسو کتلی شئ چې ستاسو په موبایل کې چې کوم سکرین دی نو هغه دوه شو، یعنې مطلب تاسو په یو ټیم باندې د خپل موبایل نه دوه کارونه اخیستلی شئ. تاسو واټس اپ هم یوز کولی شئ او یوټیوب هم یوز کولی شئ. تاسو کتلی شئ ملګرو تاسو په دې موبایل کې یوټیوب هم استعمالولی شئ او د یوټیوب نه علاوه تاسو خپل واټس اپ هم استعمالولی شئ. دلته تاسو کتلی شئ ملګرو چې د یوټیوب سکرین چې کومه ده نو هغه داسې ده که تاسو غواړئ چې دا باندې رڼا زه کومه کوم نو دا به داسې شي. اوس هم تاسو کتلی شئ دا تاسو استعمالولی شئ یوټیوب تاسو څخه دلته ګلاندې را واټس اپ چې کوم لیکلی ده نو هغه هم تاسو ته لږ لږ غوندې شو کوي.
دی باندې تاسو کله کړئ دا تاسو داسې کوي بیا لږ ښه ډېر تاسو ته صفا ښکاره شي، او بیا تاسو کله کړئ کله پول کوي تاسو بالکل د یوټیوب چې کوم فیچرز دي هغه به تاسو ته مخې ته راشي. دین علاوه د بل اپشن باندې تاسو کله کلک کړئ ملګرو دا به دا رقم شي دغه رنګ به شي. نو که چېرې تاسو ته په واټساپ آن کوئ ډایرکټ نو تاسو داسې واټساپ هم آن کولی شئ او یوټیوب هم آن کولی شئ، دې باندې بیا کلک کړئ نو دغه رقم تاسو خپل واټساپ هم استعمالولی شئ دلته اوس، او واټساپ استعمالول نه علاوه تاسو یوټیوب هم استعمالولی شئ. او دین علاوه دا یو بل آپشن دی ویګي دې باندې تاسو کله کلک کړئ ملګرو نو دا به ختم شي. بیا که تاسو بیک شئ واپس د دې ځای نه نو تاسو ته واپس یوټیوب واټساپ چې تاسو کمان کړی وي نو هغه به تاسو ته آن شي. نو په دې طریقې سره ملګرو تاسو خپل موبایل سکرین سیستم ډېر مزیدار کولی شئ. نو امید لرم ملګرو چې ویډیو به مو خوښه شوي، که ویډیو مو خوښه شوي نو پلیز خپل ملګرو سره شیر کړئ. چرته هم چې ښاد او آباد اوسئ، موږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. د الله په امان.